اللہ پاک دے دے ختم نبوت پا دے عنوان وانے ہر وقت مقتدی تیاری توفیق را نصیب کی دا دیر عظیم عنوان دے تاسو دے یمامہ آغا عظیم واقعہ ورد دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ دے امیر المؤمنین دے ریاست مدینہ الحمدللہ اعلان اوکا چیزای ٹول یمامتا مدینی کی یو زوان پاتی نشی یو کس پاتی نشی چی سو پوری یمامہ کی مسیلم کذاب جدی نبوت دعوی کردہ دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گستاخ دی چی اغسطر سو پوری تن ندی جدا کرے اغی پوری مونگا مدینی تا نو واپس کی گو 40,000 لشکر دے مقابلے کی یو 100 لشکر دے الحمدللہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پا کمان کے یمامہ کی آغا عظیم مارکا اشلا تردی پورے مسیلم کذاب سری دی تن جدا کا او فتوی ورکڑا و اعلانے کا قیامت پورے کم ملعون کم بدبخت کم طاقتور چاہدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ناموس حملہ اکڑا دی آغیو وکالت اوکا دی ختم نبوت پا دی کاس کے رکاوٹ جوڑ شو ہر قسم فتنی سر اچت کا ختم نبوت خلاف سوک میدان تراغے دی آغا یو سزا دا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا خلاص اچت کے قادیانیان اللہ پاکستان کے پیغام اور کہے رسول کی ایک ہی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا ہر وقت تیار پاتی کی گئے ختم نبوت تحفظ لے پارا اس حالی کے جناب نگر کے دنہ قادیانیانو دہشت گردانو زو حکمرانانو نبی دا اپیل کوم کمو بدبختو چل تک گڑبڑ کر دی آئین پاکستان کے چکم شخص دی رغی مطابق فوری طور مانے اغول لگام ورکے سباب ادا گیلہ مکوئی چی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی عاشقانو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحفظ لے پارا میدان تراغلو صدا سے عمل اوکو نو دے لے پارا بہتر ادارا چی ملک کی امن برقرار ہوئی ملک کے امن و امان برقرار ہوئی اغیل پارا قادیانیانو دہشت گردانو لفوری طور مانے لگام ورکے کمو چی جناب نگر کے خرابی کر دی ملک کے کم جے کے خرابی کی دولا فوری طور مانے خاموش شکے کنینو بیامون دا نشو کولی جمونگا پل عاشقانو توی تو صبرو کا ہر وقت ختم نبوت لے پارا تیارو سے صحابہ کرامو دے اہل بیت و تحفظ لے پارا تیارو سے وطن عزیز پاکستان دے تحفظ لے پارا تیارو سے الحمدللہ مونگتا پل اکابر و سبق را کر دی دین تمام شعبوں سے وابستہ شے زمونگ اکابر دے دارالعلوم دیوبند تاسو اچت کے الحمدللہ رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ حضرت سہارنپوری رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہور رحمت اللہ علیہ مفکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ مجاہد ملت مولانا غلام غوث بازاروی رحمت اللہ علیہ ددو زندگی اگورے الحمدللہ دوری دن پر تمام شعبوں سر وابستہ ہو صرف یو شعبے سر نو وابستہ دو درس و تدریس بھی کر دے دوری تصوف کار بھی کر دے دوری تبلیغ کار بھی کر دے دو جہاد پر میدان کے بھی کار کر دے الحمدللہ اسلامی سیاست یوں کر دے ننچری سیاست نو مخلی نو بازی ملگری دانو مخلی مولی سے چی دانو ناخلی نو بیمانہ بمرشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک الفاظ دی چی تمام انبیاء علیہ السلام دی بنی اسرائیلو سیاست دانانو دی ریاست مدینی بنیاد چاہے خو دا حکومتوں کو نو ویش لے چی کل دا حکومت دی علماء پلاس کے ہو دینداروں پلاس کے ہو طول صحابہ کرام و زندگی اچھا تکے الحمدللہ خلفاء راشدینو گو رہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گو رہے اغین آباد راشے ہارون رشید بادشاہ گو رہے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ محمود غزنوی صلاح الدین ایوبی دا طول علماءو کنو مفسرانو کنو پا دین مان عاشقانو کنو کنن کاش دا اقتدار پاکستان کے دی زیادے پگڑے دی سپن دی گیری والا ملاسا کا لاس کے وی قسم میری پو خدای پاکستان کے با امن و امانو پاکستان کے با فتنے نوی او ہمیشہ لے پارا برے پاکستان نا نام و نشان دی قادیانیت مٹاو شویو نعرہ تکبیر حضرت مولانا فضل الرحمن
نن ما پسې څوک خبرې نه کوي. زما مخ څوک دی سپي او د خر په مخ نه لګوي، د چا تبلیغي بزرګ نه لګوي، د چا مدرسې د شیخ الحدیث نه لګوي، د چا د پیر نه لګوي، داسې د دین د بلې شعبې والا نه لګوي. څه وجه ده چې نن صرف تاسو فیسبوک اوچت کوئ، نیټ اوچت کوئ، انټرنیټ زمانه ده. کم بدبخت پاسی هغه به صرف د قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دا مخ مبارک ګیری پټکی سره د خر او د سپي په مخ باندې لګئی. دا صرف د قادیانیانو طریقه ده، دا د قادیانیانو طریقه ده. درو دا بغض، دا حسد، دا کفریه سوچ دا 7 ستمبر 1974 نه بعد پیدا شوی دی چې په اسمبلی کې دننه په هر فورم باندې د پاکستان په هر فورم باندې علماء کرامو قادیانیت له شکست ورکړو. مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه ولاړ دی، بل طرف ته مرزا ناصر ملعون ولاړ دی، دی طرف ته مرزا ناصر محضرنامه راړله، بل طرف ته دیوبند بچي مجاهد ملت مولانا غلام غوث صاحب هزاروي جواب محضرنامه راړله. دا بحث یو 100 هفته چلیده. الحمدلله د علماء په مهنت باندې د پیپل پارټي بانی ذوالفقار علی بټو رحمت الله علیه الحمدلله د اکابر په مهنت سره هغه ټوله اسمبلی تیار کړه. متفقه طور باندې د اکابر د مهنت نه بعد دا اعلان وشو چې پاکستان کې قادیانیان کاغه احمدیان دي که کم فرقینا کم نم سره هغه تعلق ساتي اگر دار اسلام نه خارج دي، کافران دي، مرتدان دي، زنديقان دي. او چې کله قادیانیانو ته دا پته ولګېدله چې دا علماو دا کار کړ دی او علماء دیوبند ته دا شان الله ورکړ دی، نو هغو څخه خو بل څه هتیار نه و، هغو بس علماو خلاف پروپاگنڈا شروع کړه. یہ سیاسی ملا، یہ سیاسی ملا، یہ سیاسی ملا. مولوی کی سیاست میں کیا کام ہے؟ زما مسلمانانو آخری خبر درته کوم که نن دا سیاست کې علما نه وي، دا زړې پټکی دي، سپینې ګیرې دا مولیان، د هغو دا فرزندان، د هغو دا ملګري په اسمبلی کې نه وي، والله العظیم نن دا مبارکه شپه را روانه ده او روخانه شپه را روانه ده. که دا علما نه وي، پاکستان کې مدرسه پرېدا، جماعت پرېدا، پاکستان کې ګیره پټکې پرېدا، خانقاه پرېدا، پاکستان کې بچا کلمه هم په ازاده باندې نشنه لوستلی. دا د دې علماو مهنت دی، برکت دی. او دا اسلامي قلې چې کمې دي مدرسې الحمدلله دا د دې برکت دی، د خانقاهګانو جماعتونو برکت دی. خوږو خپل نسبت د علماو سره جوړ کړئ، د علماو خپل بچي حافظان کړئ، خپل په ژبو قرآن راولئ. نن موږ له انګریزي خو تیزه تیزه راځي، خو زمونږ نسبت قرآن سره نشته، زمونږ په ژبې قرآن نه دی جاری. فر به موږ انګریزي وي او په انګریزي فخر کوو. موږ دا نه ویو چې انګریزي ملولئ، انګریزي ملولئ دا یو عارضي شی دی. اصل شعر قرآن، اصل شعر درود شریف، ذکر، نو دا به کو انشاءالله خپل بچي حافظان کوي، خپل بچي حافظان کوي، علماو سره مینه پیدا کوي، مدرسو ته راشئ، تبلیغ والو سره ورشئ، خانقاهګانو ته ورشئ. انشاءالله العزیز د الله پاک دې طرف نه به رحمات او برکات راځي. الله پاک دې څومره چې دا ملګري راغلي دي ټولو دا راتلل خپل په بارګاه کې قبول کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.